په قطر کې د افغانانو د سولې رسمي خبرو پیل کې ځنډ د هېواد د سولې برخلیک له ننګونو سره مخامخ کړی دی. بل خواته طالبانو ډله وایي چې د حکومت د اداري فساد، اخلاقي فساد، نابرابري او بې عدالتۍ پر وړاندې جهاد کوي او دوی د خبرپاڼې په خپرولو سره په ټینګار سره ویلي دي چې دوی په هېواد کې د خالص نظام جوړېدل غواړي او دغه برخه کې به خپل جهاد ته دوام ورکوي. ډېری کارپوهان او د ولسي جرګې غړي بیا وایي چې جهاد د طالبانو جهاد د افغانانو او غیر د پوځي وګړو وژل کېدل او همدارنګه ملکي وګړو وژل کېدل او ټپیان کېدل یوه غیر منطقي او شدیت څخه لرې خبره ده. دا چې واقعیا په دغه حالت سره طالبان څه غواړي او واقعیا څومره منطقي او پر ځای خبره ده چې دوی د اداري فساد پر وړاندې په افغانستان کې جهاد کوي، هغه مسایل دي چې سولې نشپې خپرونه کې دې باندې بحث لرو. ریپورټ ګورو په دې برخه کې وروسته بیا بحث ته دوام ورکوو. په دوه کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو د مرکزي پلاو د خبرو اوګدېدو د سولې ټینګښت لپاره د خلکو ایله په ظاهر کې په ناهیلي اړولې دي. د مشرانو جرګې غړي وایي په هېواد کې د جګړو پراختیا د دې ښودنه کوي چې طالبان د سولې راوستلو لپاره پیاوړی ژمنه نه لري. موضوع موافقتنامه قطر یا دوحه است که در سر از او کار میکنن هر دو جناب که به یک توافق کلی نرسیدن تا فعلا. امید است که آیت مذاکره کننده افغانی یا از حکومت که در اونجا حضور دارن به شکل اعتراض امی مجلس ترک بگویند. بدون د ملی اجماع، ملی همژغی، په څنګ د دې چې باید منطقوي اجماع وسي، نړیوال اجماع وسي، سوله دې ملک ته نسي راتلی. په امدیال کې د مشرانو جرګې رئیس وایي سوله یوه جدي اړتیا ده او د سولې بهیر باید په پراخ ډول ملاتړ وشي. د دې وضعیت د محل کولو لپاره دوه لارې دي. یو ده د ولس انسجام، د خپلو مسلح قواو په څنګ کې درېدل او د دښمن په وړاندې یو غخمتونکی جواب ورکول دي. دوم بخت دا ده چې صلح ته لاړ شو، د صلح په رابطه د خپل نظام تر څنګ ودرېږو او د صلح پروسه کامیابه کړو. سناتوران ټینګار کوي چې اس ډله د جګړو له لارې خپلو موخو ته نشي رسېدی او د خلکو د وژنو پای ته رسولو لپاره باید د جګړې ښکېلې خواوې یوې اوکړې ته ورسیږي چې ټولو افغانانو ته د منلو وړ وي. ریپورت مولید پر همدغو موضوعاتو باندې بحث لرو. را سر میلمانه دي له پاکستان څخه آزاد خبریال طاهر خان، له ترکیې څخه د مشرانو جرګې پخوانی غړی محمد داود حساس او د کابل څخه پوهنتون استاد بصیر یوسفی دی. بحث د له دوی سره ادامه ورکوو. دوی ته سلام او ښه راغلاست وایي. ورځم اساس صاحب ته. اساس صاحب بحث ته ډیر ښه راغلاست. اساس صاحب، لکه څنګه چې طالبان ویلي دوی د حکومت پر وړاندې په افغانستان کې جهاد، اخلاقي فساد، اداري فساد او همدارنګه د بې عدالتۍ پر وړاندې جهاد کوي، دغه شته وژنې او چاودنې چې په افغانستان کې دوی ترسره کوي، کوم بریدونه چې ترسره کوي، دې ته په کتو سره چې ملکي وګړي هره ورځ خپل ژوند پکې تلاسه ورکوي، څومره منطقي او پر ځای خبره بولي؟ طالبانو تر اوسه پر یو منطقي خبره او یو منطقي کار کړی نه ده. تاسو ګورئ، فساد په اداره کې د افغانستان په حکومت کې شتون لري. فساد دا لاره نه ده چې ته چاړه راواخله په مکتب محصل ووځې په شهادت ورسوه. فساد د منځه وړل دا لاره نه ده چې ته محلم په شهادت وسوځې، استاد یو پل ونړوه، یو پل چاک ونړوه. په دې رقم باندې موږ اصلاحات نه سو راوستلی. که دوی غواړي چې د نظام د اصلاح لپاره کار وکړي، د نظام د اصلاح نورې لارې هم شته چې موږ وکولای شو. په دې نظام کې چې کوم کشان دی هغه باید له منځه یوسو. هغه موږ کولای شو چې د نورو لارو نه یوسو. دی ګوري، د طالبانو جګړه یو نامشروع جګړه ده په افغانستان کې. د طالبانو جګړې ته چې موږ وګورو، طالبان ټولو فوکس د دې پر ملکي وګړو او پر بېوزلو باندې ده. که موږ وګورو، د افغانستان په 19 کلنه جګړه کې د دې ټولو وژنه یو سرباز بیچاره باندې ده چې هغه توپک را خطر د وطن د دفاع په خاطر باندې یا خپل سرحدات ساتي، یا د 5 روپو د عیال د کور د نفقې دپاره د هغو دپاره سنګر ته کړله. دوی ده په هغه باندې دوی ده کړې. تاسو کوم یو فساد پیشه لیدلی چې طالبان د خاص وژل شوی دی؟ د افغانستان په حکومت کې فساد پیشګان شته زیات دي، خو موږ تر اوسه پورې یو هم نه ولیست طالبان د خوا څخه په هغه باندې انتحار وشي یا ووژل شي. خو طالبان هغه کسان په نښه کوي چې هغه واقعا د دې خاورې اصلي بچیان دي، او هغه هغه رقم بچیان دي چې د واقعا د 5 روپو دپاره د خپل اولاد د خپل وطن دپاره کار کوي. تاسو یو ګورئ، که دوی په اصلاحات غواړي په یو مارکیټ کې بم انفجار کول، تاسو بله ورځ په یو موزشي مرکز کې د دې انفجار کول
دا کوم اصلاحات دی؟ ګوري طالبان له اول ورځې چې راولاړ شوي دي د دې یو موقف ته ځان رسوي په وحشت باندې، په هغه ځای کې دې چاودنه کوي چې هلته تلفات زیات واوسي، چې وینې ډېرې وبهېږي، ډېرې ماندې بورې شي، ډېر کوچنیانې تیمان شي، چې دلته وحشت ته خلکو په زړه کې ورپیدا شي او طالبان خلک وپېژني. طالبان تر اوسه پورې دنیا او د افغانستان خلک په یو عام له خاطر نه پېژني. طالبان یو منطق نه لري چې د افغانستان خلکو ته ووایي د افغانستان د خلکو سره یو د بهبود لاره پیدا کړي. تاسو ګورئ په خپله دوره د امارات په دوره کې تر ننه پورې تاسو طالبانو د یو باسازي کار او د افغانستان د بهبود لپاره یو کار موږ نه دی لیدلی. نو که چېرې داسې یوه مسله وي ښاغلی اساس، په دوحه کې روانې خبرې د وخت ځای کېدل، د پیسو لګښت، دا د څه ښکارندوی کوي؟ واقعیا دوی سوله غواړي؟ دوی د سولې لپاره اراده لري؟ ګورئ طالبان چې کوم وخت سوله شروع کړې وه، طالبان چې کومه خبرې شروع کړې، هغه د دې په خاطر باندې چې دوی په افغانستان کې خپل یو نظام غواړي، د خپل نظام د بیرته راوړلو لپاره دوی هلې ځلې شروع کړې. تاسو ګورئ تر دا اوسه پر ضد ناستې د افغانستان خلکو ته په هېڅ یو احترام باندې دوی قایله نه دي. تاسو ته ګورئ دوی تر دا اوسه پرې د کابل اداره یادوي، د کابل اداره ده کړه اداره ده، خو تاسو خبرو ته ورسره ناست یاست، راځئ په اصلي موضوعاتو باندې بحث وکړو، راځئ د ورورژنې ته د لاس واخلو. نور تر دا اوسه پورې دوی جهاد بولي. ګورې دوی مخکې به دوی طالب دا ویل چې په قرآن پر حدیث باندې موږ تاسو فیصله کوو، موږ ورته وویل چې راځئ په قرآن پر حدیث فیصله وکړو. دوی وایي نه، د امریکایانو پر فیصله باندې. تاسو ګورئ پرون د امریکایانو په رپورټ کې هم دا راغلو چې امریکایانو طالبان په ګډه باندې پر داعش باندې عملیات کوي. ما چې کوم مخ په القاعدي و د القاعدي سره د امریکایانو سره ګډ عملیات کول، طالب زه وژلم، وایي ته د امریکایي سترګې یې، ته امریکایي ته لارښود یې، ته دغه کوې. نن چې طالب له امریکایي سره چې د داعش په مقابل کې عملیات کوي، طالب یې ځان ته جهاد بولي. ګورئ دا ټولې د هغه دي چې طالب د خپل موقف دپاره، طالب د پردیو د موقف دپاره. کاشکې دوی په خپله موقف غوښتلی، موږ د دې نه موږ به دوی ته ورکړی وای څه دلته اشرفغاني په رئیس جمهور د افغانستان څه نایب الله رئیس جمهور. خو دوی پردي بارنامې پر موږ عمله کوي، دوی پردي پروژې پر موږ عمله کوي. دوی نه غواړي چې افغانستان یو افغانستان مستقل افغانستان واوسېږي، دوی نه غواړي چې افغانستان په پښو ولاړ واوسېږي. تاسو ګورئ چې د طالب هر کار د دې وطن په ضرر تمام شوی دی. که موږ وګورو که یو کار دوی راخستی چې هغه د دې وطن دپاره په زرګونو مولوي صاحبانو فتواوې ورکړې طالب په مقابل کې، دا جنګ صحیح نه ده. دوی وایي دا ملا د امریکایي جاسوس ده. ته په قطار کې ورسره ناست یې، زه تا ته جاسوس نه ځم ویلی. د ارامینو د ملا امام وایي چې د افغانستان جنګ طالبه ناروا ده. دی وایي دا د امریکا پیسې خوري. که په اندونیزیا کې ملایان فتوا ورکړي، علما فتوا ورکړي ستا د طالب جنګ ناروا ده، دلته ګورې نو ستا د په کومې ستا د مولوي فضل رحمانو د بل مولوي په پخله باندې روا ده، د اسلام په خوله دا جنګ روا ده. ته ما ته یوه مرجع وښیه بغیر له تاسو د پاکستان د څو مدرسو د غوماسې ستا ته د دې جنګ برات درکړي. ګورې جنګ پرون دې لاوسد برات تا په خپله ورکړی د امریکایانو سره زه جنګ کوم. نن دې د امریکایي سره تړون کړی ده، نن د امریکایي سره ګډ عملیات کوي. خو زما عسکر، زما کوزما، زما د مکتب محصیل، زما موزشي مرکزونه دا په نشه کوي او زه جهاد کوم. دې ته ګوري طالب زه وایم، د افغانستان حکومت باید په خپل ځان کې بدلون راولي. د افغانستان حکومت چې په کوم لار روانه ده، دا لاره صحیح نه ده. د افغانستان حکومت باید جدیت وکړي. د دې سره 15,000 طالب، یعنی تاسو وایئ چې افغان حکومت د جګړې لپاره یا د سولې لپاره یوه نقشه ترتیب کړې، یوه نقشه لري، یعنی د سولې په بس کې کومې خواته روان دي؟ ګورې د افغانستان حکومت نه د سولې پر برابر باندې کومه نقشه لري، نه د جنګ پر برابر باندې کومه نقشه لري. ګورې طالب په هره خوا کې نن پر موږ باندې مخته کېږي چې دوی هغه یو جنرال خود فکر کوم چې د پردیو سیاستمداران د خواله دوی ته جوړه شوې ده. موږ په سوله کې هم مخته نه شو کړلی، په جګړه کې هم نه شو مخته کړلی. دا څه هدف دی چې موږ په خپل ځان کې اصلاحات نه دي راولي؟ تاسو ګورئ زموږ سیاسي رهبران لاړ شي وایي چې په دې جګړه کې د پاکستان لاس نه ده. دا ګوري اول باید موږ راسي خپل ځان. هغه رهبر مو وایي چې د افغانستان د خلکو مالیه پر تمامېږي، هغه رهبر مو وایي چې ننه پورې د دولت په معاش باندې د دولت نه مصرف ورکول کېږي. ته ګوري راسي په خپل مابند کې هر سره کښېنو. افغانستان حکومت باید یو داخلي اجماع جوړه کړې وای. دا رقم اجماع لکه نه چې دوی د پلانکې زوی او د پلانکې زوی راوله سره کښېنوه ځي قطار ته ولاړ شي ته د سولې خبرې وکړي، نه داسې نه.
راځي په اصلي مهمو موضوعګانو مطرح کسان راولو او مطرح پر کښینو باندې دا هیڅ څه چې خپلې ګټې په نظر کې ولرو تر ګټو تیر شو نن د افغانستان ګټې د دوو ورځو لپاره په نظر کې ونیسي د افغانستان حکومت باید یو اجماع جوړ کړو په دې اجماع کې سره په دې ته سره توافق ته ورسیږو چې آیا د جګړه د طالبانو جګړه نن روا ده که نه روا ده موږ ته دې پورې ته دا اوسه یو اجماع ده په داخل کې نه یې رسېدلې زموږ سیاسي رهبران ته دا اوسه پورې ډېره مننه ډیره مننه سلامات اوسې بیا هم درګرز ورزو تایر خان صاحب تاسو هم خره خلاص وایم او پوښتنه مو دا ده چې واقعا طالبان او یا هم د دوی ملاتړي په پښو ولاړ افغانستان هسې چې اساس ورته اشاره وکړه غواړي ډیره مننه تاسو سلام تاسو ته تاسو ملمنو ته کتونکو ته بل لار نشته که طالبان ځان افغانستان خلګړي چې دوی چې هغه دی او ټول ورته نو باید چې بیا هم دغه لار بل لار نشته او بل خبره دا ده چې د طالبانو لپاره یو ښه چانس هم دی د طالبانو نه هیڅ شک په دې کې نشته چې د افغانستان خلک خفه دي او زه اکثر دا خبره کوم چې کله مونږ کابل ته درشو یا نورو ښارونو ته لاړ شو او مونږ عامو خلکو سره پوهنتونونو ته زده کوونکو ته یا کانفرنسونو کې نور طالبانو نه خلک خفه دي او دا غیر لویه وجه علت هم دغه دی چې لکه څنګه تاسو اشاره مو کړه په جګړو کې اوس افغان وجل کیږي که هغه فوجي دی که هغه پولیس دی که هغه عام افغان دی او نن چې د یونما کوم تازه رپورټ راغلی دی د عامو خلکو د وجنې په اړه باندې سره له دې چې هغې کې اشاره شوې ده چې لږ کم شوي دي لیکن جنګ خو نه دی بند خوست کې نن حمله وشوه نورې به هم شوي وي او په خبر کې نن په مسجد کې حمله شوې مدرسه کې حمله شوې ده نو طالبانو دپاره داس نعوذ بالله د قرآن ټکې نه دی چې طالبان به خامخا د امریکا دوی چې په ټینګار کې چې د هغه معاهدې په بنسټ باندې به د خبرو دا پروسه پر مخ لاړه شي یا دوی اوربن دغه خبرو ته پرېښي دي اوربن ته اړتیا ده او طالبان له پکار دي چې لږ زړه پراخه کړي چې امریکایانو سره د جنگ بند کړ نو باید چې دغه کار هم دلته وکړي او ډیر خلک دا پښتنه خو ضرور د طالب نه کوي چې پخوا به داسې یو بیانیه وه یو نظر به و چې طالب ځکه د افغانستان ځواکونه په نښه کوي چې هغه د طالبانو په نظر هغه د خارجیانو په دفاع کې ولاړ دي هغه جواز خو نشته اوس چې هغه جواز ختم شو نو بیا خو ډیر خلک پر طالبانو په اوسني دریځ باندې او د هغې په تګلاره باندې ضرور پوښتنې هغې ولري او دغه پوښتنو ته باید چې طالبان جواب ووایي نو ځکه زه یم چې د دې لپاره ښه چانس دی چې دا ثابت کړي چې واقعي دوی د افغانستان لکه څنګه ستاسو د پوښتنه چې د افغانستان د راتلونکي په اړه باندې د افغانستان د مستقبل په اړه باندې هم دا یو وخت راغلی دی د خلکو چې کوم هیلې د سولې د دغه معاهدې نه پیدا شوې وې باید چې هغه دغه رنګې ژوندی پاتې شي یو نیمه میاشت تیریږي دا د بدقسمتۍ خبره ده چې تر اوسه پورې د مذاکراتو په اصولو باندې متفق کېدل نه دا یو ډیر زیات خفګان خبره ده او خپله خبره په دې باندې راټولوم چې دا دومره وخت چې فقط دې موضوع واغس نو یو خبره خدا ده چې دا کله چې د اوربن مسله راځي کله چې د افغانستان د سیاسي نظام خبر راځي نه هغه بیا څومره وخت لی او جګړه رواني افغان وجل کیږي نو دا منطق او دا ډېر ضعیف دی باید چې طالبان اوس خپل دری او د افغانستان د حکومت هم ذمہواری جوړیږي ګوره چې دواړه غاړې په خپلو شرایطو باندې قائم وي نو بیا خو پروسه کې د پرمختګ امکان به نه وي یا کوي نو ډیر کم به وي ذمہواری د دواړو جوړیږي ښاغلی طاهر خان یو مسله بیا دا ده چې دواړه خواوې لکه څنګه چې تاسو اشاره کړې چې په خپلو شرایطو باندې ولاړ وي پرمختګ ناممکن دی او ډیره ګرانه خبره ده خو امریکا ولې دواړه خواوې خپل حالات یا خپلې خواوې ته پرېښي دي یعنی هیڅ مداخله نه کوي هیڅ کوم موارد چې حتی طالبان د دوی سره په توافق نامه کې درلودل هغه هم هر ورځ نقص کیږي په دې برخه کې هم هیڅ مداخله نه کوي دلیل یې څه کېدلی شي ګور اولنۍ خبره خو دا ده چې امریکایانو طالبانو سره چې کومه هوکړه کړې ده په هغه کې ډېرې کمزورې دي په هغه کې ډېرې نیمګړتیاوې دي
او دا اوس چې کوم دا مشکل حالت د دې موافقه دی د دې امریکایانو ډیر زیات ز مسولیت وینم. ګور زلمی خلیل زاد د جولای په 14 کله چې اولنې مرحله د موحدی بورشوا هغه و چې یو خارجي د طالبانو په برید کې نه دی وجل شوی، یو سلو 15 کې چې اولنې مرحله وا نو تا امریکایانو خو ځان خلاص کړ، هغه خو روان دي ډیر لاړل او احتمال دی چې نور هم لاړ شي، ځکه چې ډونالډ ټرمپ دا یو نظر دی په امریکا کې هم په افغانستان کې هم په دې سیمه کې هم چې هغه د دې شیانو نه سیاسي اهداف ترلاسه کول غواړي. نو امریکایانو ډیر شیان پریښي دي مبهم، او چې امریکایانو ځان دپاره اوربن کوو نو باید چې دغه وخت کې ټینګار کړی وي چې دا اوربن دی په یو ځای باندې وي او بین الافغاني خبرې خو به کیږي. نو لہٰذا امریکایان فشار خبره تاسو کوي دا خو ګوره په دې خو ټول متفق دي په افغانستان کې چې یو بل هیواد دی د خبرو په دې پروسه کې نه وي او دا ښه سوچ دی، لیکن د بدقسمتۍ نه طالبان او د افغانستان حکومت دا لار پیدا کوي، ځکه چې زلمی خلیلزاد دا اوس چې په اسلام آباد کې وو او د دوی متفق شوی پس باندې دي امریکایان او پاکستانیان چې اوس به پاکستان او امریکا خپل یو لار نقشه خپل وړاندیزونه خپل تجاویز دواړو غاړو ته ورکوي چې دا پروسه پر مخ لاړه شي. دا یو ډیر غلط روایت به جوړ شي که بل یو هیواد ته اجازه. دا د ټویټر مین نوز کته چې طالبانو بیانونه په اکتوبر په 16 باندې د قطر مرستیال لومړي وزیر ملاقات کړی ملا برادر سره او داسې اوس موږ د قطر نه اورو چې کیدی شي قطر ته یو رول ورکړی شي د درېمګړتوب د منځګړتوب د سالس دا سانچار، لیکن چې د دې ذمهوار به که پاکستان او امریکا اوس ځان له لار پیدا کوي په دې خبرو کې او ضرور به هغوی بیا خپلو ګټې ګوري. دېکه خو شکل شته باید چې طالبان او د افغانستان حکومتي پلاوی بل هیچا ته لار پیدا نه کړي. او ستاسو خبره درسته چې لار نه حل کیږي نو امریکایان خو بیا فشار دپاره لارې ګوري، لیکن ګمان نه کوم چې امریکا به په طالبانو باندې دومره فشار راولي چې هغوی د خپل اوسني موقف او د اوسني دریځ نه هغوی لار بدله کړي، ځکه امریکایان خو خوندي دي. او د افغانستان مسایلو کې نور مداخله نه کوي. ډیر مننه طاهر خان صاحب، بیا هم تاسو ته درګرځو ورځو یوسفی صاحب ته. یوسفی صاحب تاسو هم ډیر ښه راغلاست. تاسو به د ښاغلي اساس او طاهر خان صاحب خبرې اورېدلي وي، غواړم ستاسو نظر هم په دې برخه کې ولرم. واقعا کوم بریدونه چې نن سبا طالبان ترسره کوي د ملکي وګړو ژوند هر ورځ پکې له لاسه ورکوي، ملکي وګړي 200 کسان وژل کیږي، آیا واقعا دا جهاد دی د اداري فساد او اخلاقي فساد پر وړاندې په افغانستان کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام ادب خدمت شما میمانان عزیز در بث و بینندگان عزیز تلویزیون. همونطور که به جریان است در سطح جهان بحث قضیه موقف گیری در قبال قضایای کشتار مردم بیگانا و در کل مسلمانان، موقف مجامع علما در قبال این قضیه به صراحت همه چیز در بیان میکنه. رئیس اتحاد علمای مسلمین دکتر ریسونی موقفش را بیان کرد که از طریق رسانه همه دیدین. مجمع علمای افغانستان دو روز پیش موقف از او را دیدیم. از کشورهای دیگه همچنان به می ترتیب یکی پس دیگر در قبال جنگایی که در افغانستان و گوشه و کنار جهان اسلام در حقیقت جریان داره، موقف علمای جهان اسلام تقریبا موقف واحد است، موقفی نیست که در تضاد قرار داشته باشه. اگر جاهایی هم که در تضاد قرار داشته باشه بدون قید و شرط اون متاثر از سیاست گذاری های همون مملکت است. به این لحاظ بهترین مرجع و بهترین موقف هم بیشتر سعی تلاش صورت بگیره که در اون مسیر
ما بتانیم گفتگوهای سول و بحث میز مذاکره در دوام بدیم. اما مشکلی که در این که امروز بودیم دوران امیر شیرعلی خان اگر به خاطر داشته باشید در تاریخ درج است که روسا و انگلیس ها با هم تفاهم میکنن، اما از جهت چرا بسنفس روس ها برای امیر شیرعلی خان نشان میده که ما تو را کمک میکنم، حمایت میکنم و انگلیس ها میان جلال آباد میگیرن، ما ترتیب میان کابل میگیرن، هم تو بالاخره امیر شیرعلی خان سر از بخارا بیرون میکنه و هنوز کمک های روسیه سرازیر نمیشه. در بحث تفاهم نامه ای که بین قهرمان ملی شهید احمد شاه مسعود و اتحاد جماهیر جمهوری و ادعا رسید، دولت افغانستان هیچ کاری نبود، با وجودی که با تمام معنا اتحاد جماهیر شوروی وقت دولت وقت حمایت میکرد اما بیرون کرد. به خاطر چی؟ به خاطر منافع خود روزها در اونجا مطرح بود. فعلا هم که بعد قضیه طالبان رو میبینیم که تفاهم نامه که بین طالبان و ایالات متحده آمریکا در حقیقت به امضا رسیده، اما نتایج رو میبینیم هیچ نفع برای مردم افغانستان نداره، غیر از اینکه ما امروز هم با بهای خون اولادای خود خیلی مای گزاف پرداخت بکنیم، دیگه چیزی ندارم. سبب اصلی است که سیاستمدارای ما در طول همین دوره تاریخ معاصر در قبال همچه قضایای موقفی که لازم بوده باید بگیرن، متاسفانه او را نگرفتن و همیشه از چنین موقفهای منافع دیگران تامین شده با بهای خون جوانان افغانستان و با بهای بربادی مملکت افغانستان. یعنی ښاغلی یوسفی څه وای فکر کوئ چې واقعا افغان حکومت سیاسي اراده د سولې لپاره لري هسې چې لازمه ده؟ شاید اراده سیاسی دولت افغانستان داشته باشه، اما اراده سیاسی که بتونه مشکلات سولح افغانستان رو حل بکنه ما او رو نمیبینم، او رو خیلی ضعیف میبینم. ما یک جنگ که اضافه تر از چهار سال در افغانستان دوام داره، از چهار دهه دوام داره، او رو با یک اراده ضعیف سیاسی نمیتونیم در حقیقت به نتیجه مثبت بپرستیم و از اون نتیجه بگیریم. به این لحاظ ضرورت که در این عرصه مدیریت مدون و قوی به خرج داده شود تا بدانیم در حقیقت این چالش هایی که افغانستان در مقابل از اون استاده است یا افغانستان به چالش ها مواجه است اونا رو با فرصت تبدیل بکنیم که ما رو به صلح در حقیقت برسانه. موقف ما در قبال قضیه صلح افغانستان متاسفانه موقف دولت افغانستان موقف قوی نیست. مثلا خاغلی یوسفی لکومو لارو چارو باید استفاده بشه چه حداقل کومی سیاسی هڅه چې پس له شلو کارونو تر دې حد رسیدلی چې افغانان دواړه مخامخ یو بل سره په میز باندې ناست دي، دغه سیاسي هڅې په اوبو باندې لاهونه شي؟ از ابتدا بعض تفاهم که بین طالبان و ایالات متحده آمریکا به امضا رسید باید دولت افغانستان خود در قضیه دخیل میکرد، اعتراض میکرد، به نوع جامعه جهانی رو پشت سر خود داشت، میتونست در حقیقت به آمریکا فشار وارد بکند به نوعی که ما در قضیه باید داخل باشیم، ما طرف جنگ طالبان هستیم، در نهایت بازم افغان ها باید بشینن. اگر منافع آمریکا در حقیقت قرار باشه تامین بشه خب مشکل نداره، دولت خود افغانستان در اون قسمت دخیل است، این دولتی که از دفتر از 18 سال بالا از سرمایه گذاری کرده بدون قید و شرط. ایالات متحده آمریکا انتظار از دور داره که در حقیقت حکومت به وجود بیاد که در تقابل با سیاست های ایالات متحده آمریکا قرار نگیره. این وضاحت داره و طالبان هم در حقیقت در همین موضوع حال نمیدونم که چی به تفاهم رسیده، چون تفاهم نامه هم که به امضا رسیده یک قسمت از اون مخفی است که حتی ملت خود امریکا هم از او آگاهی نداره. به این لحاظ از ابتدا موقف دولت افغانستان در قبال از این قضیه ضعیف بود. حال به این نقطه که فعلا رسیدیم باز هم ضرور است که ما جوانب متعدد به خاطر مداخله در قضیه صلح افغانستان ایجاد بکنیم، از جهت خود مردم افغانستان در قضیه جوانب زیرساله در قضیه باشن، از جانب جامعه بین الملل در قضیه دخالت بکنن و در این صورت ما میتونیم که با یک مداخله و یک فشار چند جانبه در حقیقت صلح افغانستان رو به نتایج برسانیم. ما ابتدا یعنی دغه فشار نه څوک مثلا راوړلی شي ښاغلی یوسفی، څومره له دغه وضعیت څخه د طالبانو له دغه بریدونو څخه چې ترلاسه کوي کوم بنبست چې دغه مذاکراتو کې راپیدا شوی دی او دغه مذاکرات یې له ځنډ او بنبست سره مخامخ کړي دي، له دغې څخه دغه زیدخله هیوادونه یا دغه ګاونډي هیوادونه څومره استفاده کوي؟ بدون قید و شرط ممالک که در قضیه صلح افغانستان دخیل هستن اونا منافع خود میبینم، زمانی که منافع از اونا به خطر مواجه شه اونا حرف میزنم، در غیر از اون به قضای افغانستان مداخله نمیکنن اصلا. این جنگ خود شماست، میگن خود شما حل بکنیم،
اما منافع ما رو تامین بکنیم. ما مشکل داریم اصلا که چرا اتحاد از دیگران باید بکنیم، چرا خود ما در قضیه صلح خود ما پیش قدم نباشیم. طرف ثالث بالخیر در قضیه صلح افغانستان متاسفانه که وجود نداره، نه از جامعه جهان اسلام کسی در اونجا میتونه بگه نمایندگی میده وجود داشته باشه، نه از جانب مردم خود افغانستان در قضیه طرف ثالث بالخیر وجود داره که بالای قضیه فشار بیاره، هم برای طالبان هم برای دولت افغانستان که بعد گفتمان کل به طرف مثبت نقد راهنمایی شه. مشکلاتی که در اینجا وجود داره بهتره که اصلاحی که صحبت میکنن مدافع منافع کوتاه مدت و دراز مدت کوتاه مدت افغانستان هستن. عزیزه چون منافع از اونا در حقیقت به نام در قضای افغانستان تامین شده، به این لحاظ بحث صلح افغانستان بر از اونا خیلی پررنگ معلوم نمیشه. گاهگاهی از زبان مقامات ارشد امریکایی هم این قضایه رو ما میشنویم که از منافع ایالات متحده امریکا صحبت میکنن. دیر منه رئیس فیزه بیا هم تست در گرد و سلامت روزی قدر من دلدون که یوالان دادم رو بیا هم خبرمانه دوام داریم. خبرونه دوام ته بیا هم خره خلاص. هلکه څنګه چې د مشان جرګی زین غړوی ک طالبان په سوله باندې باور نه لري، کچې دوی ډلې په سوله باندې باور درلودلی ته خپل به کم کړي وو، او زکه چې دغه داوتری خپل او جګړې ته چې زور ورکړي دا به مخینه ده. همدارنګ دوی وایي چې د سوله له بهیره پراخ حملاتړ کولای شي چې د خطر خبري اترې یوې پایلې ته سره ورسوي. لکه څنګه چې په دې وروستیو کې داسې ګنګوسي هم شتون لري چې یوه برخه یوه جوپای د مرکچي پلاوي څو تنه غړي کابل ته راغلي دي. داسې د دې غړو راتګ د څه کانده کې هغه مسایل چې بیا هم پرې باندې بحث لرو ورزو اساس صاحب ته اساس پراخ ملاتړ څخه یادونه شوې چې ګواکې که چیرې له دغې پروسې څخه پراخ ملاتړ وشي کیدلی شي چې دغه د دوهي مذاکرات بالاخره نتیجه ورکړي. پراخ ملاتړ راځو د سیمې او نړۍ هېوادونو ته څومره په دې برخه کې دوی نړۍ خپل مسؤلیت ادا کړی دی یا دغه پروسی پر وړاندې مسولیت پذیره و تر دې دمه؟ ګورئ موږ به راسو چې هر هېواد چې په افغانستان کې په څلوېښت کلنه جګړه کې یا په نولس کلنه جګړه کې شکیل دی، هغه د خپلو اهدافو دپاره دی. هېڅ یو هېواد د دې دپاره نه ده راغلی افغانستان ته چې دوی د افغانستان د خلکو په سر باندې رحم وکړي او دوی ته خپلو ګټو تیر شي او دوی د افغانستان د خلکو دپاره کار کوي. امریکا چې د پرون راغلې وه که نن راغلې د افغانستان ته د خپلو ادابو په خاطر راغلې ده، هغه ته تورو سپینو زوړو سپین ږیرې او ځوان معنا نه لري، هغو ته خپل ادب دغه لري، هغو ته طالب و حکومت و اشرف غني و ابل هېڅ مهم نه دي، دوی ته خپل هداف مهم دي. هغه ادب چې پرون یې په کرزي صاحب کې لیدلو، د کرزي صاحب یې ډېر ښه ملګري کوله، پرون چې په ډاکټر صاحب اشرف غني کې لیدلو، نن چې په طالب کې ویني، نو دا موږ باید امریکا ملامته کړو چې امریکا دلته راغلې ده د خپلو ادابو دپاره راغلې ده. دا چې موږ د دوی په ادابو نه پوهېږو، دا چې دوی ته موږ خپل ادب اول ځینې غوښتي نه دي چې تاسو څه کوم ادب دي په افغانستان کې خاقلی اساس، یعنی مونږ د دې توانایی نه لرو او کنه دوی دغه د توانایی مخه ډب کړي ده، یو ډول سیاسي فشار ورماندې راوړي تر څو چې نه حکومت سر پورته کړي او نه هم طالب. ګوري موږ په څلوېښت کاله جګړه کې د افغانستان ټول وخت د بهره پر موږ باندې هر څه تعمیل کېږي. زه وایم چې طالب هم دا جګړه خپله نه ده خوښه، دا طالبان چې اوس دي د دې هم هر یو چې وویني په کوره کې خراب شوی ده، په دې جګړه کې د کاکا زوی د ماما زوی په دې جګړه کې قرباني شوی ده، طالب باندې هم دا جګړه تعمیل ده. نو که چیرې دا جګړه داسې تحمیل وي، دغه د سولې مذاکرات څه فکر کوئ؟ فکر نه کوئ چې بیا به هم د پردو تر شا پرېکړه کیږي، په افغانانو باندې به دغه سوله هم تحمیل کیږي؟ ګورئ دا یو واقعیت ده. ګورئ نن که موږ تاسو وګورو په د افغانستان سوله په دعا کې چې ناست ده، امریکا او پاکستان د دې پر سرنوشت باندې غږیږي. تاسو ګورئ د پاکستان د لومړي وزیر زموږ د سیاسي مشرانو بیا د پارلمان ته راځه او پر د دې نږدې نږدې زر زر غوښتنې او ډېر په ښه ډول ورسره او ډېر ښه ترتیبات ورته نیول او هغه ډېر ښه راضي کول و او هلته د امریکا برخورد. دا ټول هغه شان دي چې دلته د طالبانو په لاس کې هم طالبان یوازې یو لاسپیکر ده د پردیو. طالب په دې باندې ښه پوهېږي چې زما جګړه ناروا ده، طالب په دې باندې ښه پوهېږي چې زه په جهاد کې نه یم، طالب په دې باندې ښه پوهېږي چې د دې وطن د بربادولو یو لامل زه یم. خو د ګریوګان نه که تاسو د هر طالب کور وګورئ، اول راوز د نابرادر چې راواخو نابرادر وجنګلی، خو کوم وخت چې کښېناسته د دې جګړې تعریف وکړئ، په هغه وخت کې د کرزي صاحب سره خبرې شروع کړې، دا ګنګوسې شوې چې دی به د جګړې نور خاتمه غواړي او لاسو پښې وتړلې، دوه ټنه جنځیر یې پر واړوئ. نابرادر نن هغه حالت ویني که نن بیا هم زه د پاکستان خلاف کار کوم،
کنن بیا هم زده پردوی دا کسان خلاف کوم داره به 15 تنه جنزیر په ما باندې هاوري مش ګورو د طالبان په مهمار باندې په کوم مرموز مار باندې مول شو دا نور طالبانو مشران چې په پاکستان کې وژل کیږي دا په کوم مرموز مار باندې وشو تا اوسامه پورې دا هغه فشارونه دي چې پر طالبانو باندې دي طالبان سر نشي شوړولای پر دې باندې موږ باندې هم دا فشارونه ستاسو دا یو واقعیت ده پر موږ باندې تاسو ګورئ د امریکا فشارو چې شپږ زره بندیان مو علاقو بېله کومه تضمینه شپږ زره بندیانو په زرونو کسې ولاړولو هغه د جنګ په خطونو کې بېرته مړه شولو زما سره خو بندي ولو خو نن یاره مړی کور ته خلک وروړی ده ما خو لا وخت کې ژوندی ولېږئ د هغه طالب زما څومره عسکر په شهادت زما څومره بېګناه انسانان په شهادت ته ورسول د جګړې ته د سوخ لرګي موږ سره ورکړو ولې په هغه وخت کې ما هم د افغانستان حکومت هم ول دا زما سخ کرښه ده سخ کرښه ماتېدله خو غټ فشار ولو په انا ساکانې باندې سره خاتلو چې موږ مات کې دا ټول هغه فشارونه دي چې پر موږ باندې د پردیو فشارونه دي موږ تاسو ګورئ د افغانستان حکومت نولس کلن حکومت چې له وارې نه د بند اوله غونډه نه جوړ شوی و پر صحیح لار نه و جوړ شوی تاسو ګورئ زموږ داخلي موضوعات څونه دي تاسو ګورئ موږ تر طالب نه غټ مشکل په خپل منځ کې سره لرو تاسو ګورئ اوس ښاغلی اساس دغه ستونزو ته او شته مسایلو ته فشارونو ته دو ته په کتو سره اوس فکر کوي چې یا امریکا او یا هم افغان حکومت څه کولی شي څه باید وکړي دغه سیاسي هڅې تر یو حده رسېدلې حد اقل دا خو په اوبو لاهونی شي ګورئ سیاسي هڅې تر دا اوسه پر یو حد هم نه دي رسېدلې دا که طالب او د افغانستان حکومت مخامخ سره ناسته جګړه زموږ د جګړې خاتمول جګړې زور اخیستی ده په اتلس کال کې نولسم کال کې جګړه چې ډېره قرباني موږ ورکړې ده موږ کال د سولې چې دی په قطر کې ناست موږ قرباني ډېره ورکړو نتیجه ورکړې نه ده تاسو یې ګورئ موږ به نه وایو موږ په هغه وخت کې د خبرو نتیجه راایستای شو چې موږ یو توافق ته رسېږو ډېره مننه اساس صاحب سلامات اوسئ مننه ښاغلی طاهر خان غواړم ستاسو نظر په دې برخه کې ولرم لکه څنګه چې د مرکچی پلاوي څو تنه غړي کابل ته راغلي دي د دوی راتګ څه معنی د څه ښکارندوی کوي څه وضاحت خو شوی دی په افغانستان کې چې د دوی خپل کارونه دي لیکن تاسو ګورئ چې پلاوي کله راغلي دي نو ملاقاتونه هم شوي دي نن چې هلته غالبا د فنلند خارجه وزیر درغلی دغه سره ملاقات شوی دی د پلاوی د غړي کې کوم واپس راغلی د وزیر صاحب او 13 ورځ د امریکا ډیپلوماټانو سره هم غونډه شوی ده ضرور خو به څه تړاو لري چې د مشورې ممکن ده وکړي مخامخ ځنې شیان چې لکه څنګه چې د امریکا سفارت کې هغه سره ملاقاتونه وشول لیکن زما خیال دی چې ډېر زیات شکونه باید چې په دې اړه باندې نوي ځکه سلور کسان واپس راغلی دي او یویش کسی زپلاوی دي نو اکثر کسان هم په کابل کې دي لکه خبرې یو شي نو هغه باسه هغه یو ګونګوسی بوي او یو خپل سوچ بوي دما خاله یو بری تمادی یا شکونه ندی پیدا کول پکار مشکل بالکل شته یو نیم میا شوشوا چې تر اوسه پورې په اصول باندې دواړه غاړې متفق ندی مشکلات شته او هغه مخکې به چې کوم یو نظر وو چې دا خبرې به پیچلې وي دا به اوږدې وي دا به مشکل وي او هغه نظر درست ثابتېږي لیکن د دې حل د طالب او د افغانستان د حکومت د پلاوي په لاس کې دی او که هغې وغواړي نو دا پروسه پرمخ نه شي لکه مخکې مونږ د طالبانو نه واورېدل چې په شلو کې ماته خو دا وویل شول طالب مرکشي لخوا چې په شلو کې په 19 دی اتفاق کړی دی او فقط د دوه د تړون چې په هغه بنیاد باندې طالبان غواړي چې دا پروسه پر مخ لاړه شي هغه خدا خبره کړې و یو طالب یو ستوري چې نه دوه موضوعات پاتې دي بهرحال که دغه خبره درست وي ډېر موضوعات شوي دي نو دغه پلاوی راتګ د سرور کسانو زما خیال چې دا به هلته به ضرورت و لیکن د هغې معنی هېڅکله دا نه دي اخیستل په کار چې پروسه په ځای باندې بالکل ودرېده یا پروسه شلېدلې ده یا پر مخ زما خیال شکونه به کېدی شي سم نه وي په دې اړه باندې یوه مسله بیا دا ده ښاغلی طاهر خان چې ډېری هم په دې باور دي لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه افغانان باید پرېښودل شي خپل منځ کې وایي چې دغه مذاکرات باید کاملا افغاني وسي یعنی بهرنیان په دې برخه کې مداخله ونه کړي فکر کوي چې دوی کاملا استقلالیت دواړه خواوې یوازې طالب نه حکومت هم دې برخه کې لري چې دغه پروسه مکمل افغاني مخته لاړ شي زما نظر دا دی چې لري بالکل لري او باید چې وی لري
ځکه دغه خو شک نشته چې افغانستان کې لوبې بیا کیږي چې تبلل لارو کې زلمی خلیلزاد ولې پاکستان څخه دا زلمی خلیلزاد د پاکستان خبره چې کوم دا ماته هغه کسانو کړی دا کم چې د دغه خبرونو د اخیرنی سفر کې شوی دی داغه نه خبر خلک دي چې پاکستان او امریکا به اوس چونکې خبرې د مشکل سره مخامخ دي دی بیا مونږ د قطر نه خبره واورېده چې د قطر دا د مرستیال وزیر اعظم چې غونډه کړې ده چې قطر د یو رول ولري دا یو غلط سوچ په وی که مشکل څه دی دا خو فیصله ده د افغانستان د راتلونکي په اړه باندې را او د حق فقط افغانانو ته دی که چېرې امریکا پاکستان بل قطر دوی ته لار پیدا کیږي دا به د مخې د افغانستان خلکو سره که څو سخت لفظ استعمال کوم دا به خیانت وي د افغانستان خلک ګور دا مهم پرمختګ دی چې سلوی ښکاله کې په اول ځل افغانان په خپل منځ کې ناشتي که د شورویانو د وته خبرو کو ناغه خو افغانان خپل منځ کې نه هغه وخت خو پاکستان د افغان مجاهدینو هغه وخت کې ډلې وداري په استازیتوب باندې خبره الته امضا وکړه خبره وسام دا خغلی تر خان چې سلوی کالو کې افغانان دواړه په یو دهلیز کې سره ناشتي ستونزا چیرې ده لوی مشکل چیرې دی چې دوی حداقل دوه میاشتې تیر شوې دوی حداقل وصول یو اجنده د دغه پروسې لپاره نشي ترتیبولې ستونزا زد دی ستونزا انا ده او انا او زد سخت دریزی او په خپلو خبرو باندې نرمی نه خودل دا لوی ستونزا ده ګوره که طالبان دا وایي چې د دوه د هوکړې په بنیاد دي خبرو کې د افغانستان دا غوښتنه دا وړاندیز بالکل بیا درست دی چې کومه هم په 9 فروری کومه په کابل کې د امریکا د ناټو د افغانستان د حکومت کومه اعلامیه خپره شوې ده هغه بنیاد باندې بیا هغه په کوم شامل شي او په هغې کې ډېر شیان چې دي په هغه اعلامیه کې هغې کې خو ډېر شیان د دوه د هوکړې دي لکه طالب وایي چې د ځمکې استعمال نه ورکوم بل چا ته چې هغه استعمال کړي ده یو بل چا په خلاف هم په دغه شی د افغانستان د حکومت او د امریکا په دغه اعلامیه کې دي ډېر شیان تاسو وګورئ دواړه تقریبا که 90% زه ووایم هغه کوم چې طالبان او امریکا معاهده کړې ده هغه په هغې کې موجود دي نو که طالب دا خبره کوي نو بیا خو افغانستان حکومت ته دا حق شته چې هغه هم دا خبره وکړي اوس خو د افغانستان حکومت دې درې سره کم از کم زه اتفاق کوم چې د راتلونکي په اړه باندې فیصله هغه باید چې طالبان او د افغانستان حکومت چې کوم پلاوی دې ترمنځ وي ډېره مننه سلامات اوسې یوسفي صاحب غواړم ستاسو نظر هم په دې برخه کې ولرم واقعا څرنګه چې ښاغلي طاهر خان اشاره وکړه لویه ستونزه نرمښت او سخت دریزي ده تر هغه چې دواړه خواوې نرمښت ونه ښیي دغه بنبست له منځه ځي یا هم دغه مذاکرات بلاخره یوه نتیجه تر شا به ولري بدون قید شرط خود صلح چی معنا میده در اینجا صلح یعنی کوتاه آمدن هر دو طرف باید کوتاه بیان نه اینکه در طرف دولت کوتاه بیه طرف طالبان کوتاه نه این حصول نشد یا طرف طالبان کوتاه بیه طرف دولت کوتاه نه این حصول نشد صلح به معنای عزیز که هر دو طرف باید کوتاه بیان هر دو طرف از دو شرایطی که دارن کم تنازل بکنن ای بهتر است از اینکه دیگران به سر ما فشار وارد بکنن که ما خود ما در حقیقت تنازل بکنیم تحت فشار دیگران ای بهتر است که خود ما به تفاهم برسیم منافع ملی افغانستان رو مد نظر بگیریم ارزش‌های ملی افغانستان رو مد نظر بگیریم حکومت موقت ساخته شود تشکیل شود هدف از حکومت موقت به این معنا نیست که همان حکومت موقت که جناب آقای کرزی در حقیقت در رأس دو قرار داشت او وقت خو چیزی نداشت فعلا ما تشکیلات ما تقریبا تکمیل است یک سلسله تغییرات جزئی در این وجود می آید حکومت موقت از بابت ساختار تشکیلات سیاسی از در حقیقت موقت بوده می تواند تا زمین انتخابات را برای آماده بسازد تا همه گروه ها یا اعضاب برند به طرف انتخابات برند ولی این بهتر خواهد بود که ما خود ما کوتاه بیایم در قبال قضیه صلح تا اینکه دیگرها بر ما فشار وارد بکنند یعنی فکر کوي چې د دریمګړي پرته امکان لري چې دواړه خوي خپل منځو کې جوړ شي یعنی دې ته اړتیا نشته چې دریمګړي باید مداخله وکړي بدون قید شرط طرف سوم ثالث بالخير ضرور است اما ثالث این مهم است که ثالث بالخير کی باشه خیلی مهم است از دید ما است که اولا صف خود دولت صف تیم که از جانب دولت رفته صف یک بازنگری شه و افراد قوی تر افراد تواناتر در اونجا گمارده شه افرادی که در حقیقت با طالبان استدلال کرده بودند افرادی که رفتن
توانایی استدلال از نظر من با طالبان ندارم، چون طالبان از آیت و احادیث بحث میکنن، به این لحاظ این طرف ضعیفی میکنه. ضرورت است که تجدید در این عرصه صورت بگیرد، علما بیشتر استفاده بکنن. دوم این که طرف ثالث بالخیر که ما استفاده میکنیم، خوب از گزینه علمای خود افغانستان طرف ثالث بالخیر استفاده کنه که فشار وارد بکنه، هم در حقیقت از مراجع ارزشی افغانستان با ارزش افغانستان بعض قضایای دینی و قرآن و سنت آگاهی کامل دارن، و از طرف میتونم در بحث قضیه صلح استفاده حزمی رو بکنم و افغانستان رو به طرف اوصل که ما یاد رو داریم درک ما رو. اما مشکلی که داریم منظور به طرف قضیه صلح و نیت خالصانه نمیبینیم که بحث قضیه صلح به ایوان بس ها مواجه شده، چی طرف طالبان باشه چی طرف دولت باشه، نیاز به کوتاه آمدن داره. ما باید کوتاه بیاییم تا کی افغان ها رو بکشیم، تا کی وطن خود خراب بکنیم. یک سرک درست در داخل افغانستان وجود نداره. چرا؟ ما بیشکی هست خود ما هستیم. یعنی تردید اما چوک دیر سخت دریزی کوي، څوک ډیر کومه خوا ډیر نرمک نه کوي، او د خورانی ویجاړی مسول په اوس وخت کې بل غره څوک دی. خو یکی از جمله قضایایی که مشکل است، چون بحث مواردی که در اونجا بحث میشه تمام جزئیات دور بیرون نفوذ نکرده، شاید یک مثلا موارد از ما شنیده باشیم، اما در کل قضایا رو نمیدانیم. بدون قید شهر از دو طرف در مقابل همدیگر ایستادن، هر دو طرف با بنبست مواجه شدن، اما طرف سیوم که بیه بالا از اینا فشار وارد بکنه مهم است. اون طرف فعلا وجود داره، تهدید امریکا این کار انجام میده، در حقیقت منافع خود مد نظر میده. شورای همسایه هر کدوم مشار بیارن و این مداخله از اینا مداخله مغرضانه هم نخواهد بود، چون خود افغان ها هستن. و دید من ایست که طرف صلح، طرف ثالث بالخیر بهتر ایست که از داخل خود افغانستان انتخاب شد تا از کشورهای بیرونی. در عقب این جبه ممکن است که کشورهای اروپایی، کشورهای دیگه که در قضیه افغانستان دخیلن، بحث قضیه صلح همون وعده هایی که دادن از طریق رسانه ها ما میشنید همون وعده ها عملی کنند. دیر من یوسفی صاحب لپاکستان څخه آزاد خبریال طاهر خان د ترکیې څخه د مشرانو جرګې پخوانی غړی محمد داود اساس او د کابل پوهنتون استاد بصیر یوسفی له تاسو څخه ډېر مننه چې تر دې دمه له موږ سره اوسئ. قدرمنو لیدونکو، سولې نشوې خبرونه هم پر همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مو مننه.